دا ورور وی چې ذکر کې ځان سره کوترې او د شنور مرغان ساتمه خوراک مرا کول ورکو نو دې کې زکات شته او کنه جواب په سارو کې زکات صرف په درې قسمو سارو کې ده بس اوه وا او بیزی گڑی بس صرف په دې کې زکات خو دې پرم شرط ده چردی نصاب ته ورسی کی دو خان خپل نصاب دے دو غان خپل دے بیزو گڑ خپل دے یو بلدا چې د سائمی سائمه سے ته وی چې سریگی یعنی کر یو ځکه سری کر بل ځکه د سړې په خرچه نه کوي دریم شرط دی کې چې کال کال پی تیر شي نو بیا په دې کې زکات په شو سارو کې زکات درې او خان واګانی بیزی گڑی د دین علاوه چې څومره حیوانات دي بهکې زکات نشته الا ذهن ته مې څه راځي په یو حال کې بهکې زکات کیدای شي بارک الله فیک وزادک الله علما چې کله به تجارت کوي نو تجارت چې کې به په پیسو کې زکات ته کاغه چرته نصاب ته ورې شي ګټه چي دا لکه یو سړی دی کوتري مارغان د ساتي او په دې څه کوي تجارت نو اوس د زکات په دې دغه کې نه دی په دې کوترو کې یا مارغانو کې چنچڼو کې نه دی زکات په څه کې دی په هغه پیسو کې دی او دغه شان که نور بل قسم څاروي دغه درېو نه علاوه تجارتی بگی کئی پائی کی زکات تھی واللہ اعلم